جناب بارکزی صاحب، اول خو غواړم تاسو ته مبارک ویم چې یو ځل دغه قوت کې د شکایتو د امتیازاتو د کمیسیون ریاست ته بریالی شوئ. مخکې واحد صاحب ته مبارکي ویله، نو نن خو د دې ټولو مشکلاتو پریشانیو سره سره یو دومره ورځ د مبارکۍ خو هم خو بس دا ده، لکه څنګه چې مجده صاحب وویلې، دغه حکومت جوړ شوی، ډیزاین شوی دغسې دی چې افغانستان پاکستان ته وسپاري، او د هغې په بدل کې دا زمینه مسعیده شي چې افغانستان په وزیرستان باندې واوړي تر څو امریکا کوم اهداف چې لري، سیالۍ چې د چین سره دي او د روسیې سره دي، هغه پوره شي. نو عموما خو دا سوال کېږي چې خانو حکومت سره باید سړی څه وکړي، حکومت باید څه وکړي، اعتراض وکړي که نه، او څنګه څنګه غوښتنې حکومت نه کېږي. نو که د حکومت جوړ شوی دغسې، نو دا غوښتنه خو بیا د حکومت نه بېفایدې ده چې دې حکومت نه موږ غوښتنه وکړو چې داسې وکړي هغسې وکړي. نو لاره څه ده، څه باید وشي؟ د دې خبرو هم باید وخورو او که نه اول باید د حکومت هم وخوړل شي؟ ګوره، زه به تاته د اعلیحضرت ته وختو د یو خزانه دار قصه وکړم چې هغه هو به هو د دا اوسني حالت سره مشابه ده. هغه وخت چې قندهار نائب الحکومه هلته حکومت کوي، دا هلمند و زابل و نیمروز و روزګان ورپورې مربوط و. نو د خزانه دار دا د مالیاتو روپۍ راټولې کړي د هلمند څخه، په یو زاړه موټر کې څلور عسکر ورسره دي راروان دي، قندهار ته راځي، غلو لار ورته نیولې ده، غلو د رافر اخیستې دي چې خزانه د تیاره. نو پر دې لارې باندې تکام پر کړی دی، دا موټر یې پنچر کړی دی، هغه څلور عسکرو چې ورسره جنګ کوي دغه خواران یې شهیدان کړي دي څلور سره، د دې خزانه دار پزه او غوږونه یې پرې کړي دي، پیسې یې ځینې وړي دي، موټر ته یې اور اچولی دي. نو دا خزانه دار په یو بد حالت کې راغلی دي، پخوا هغه تلیفون کستۍ په یاد دي، هغه خادو باندې د لرګي خادې به یې درولي وې، دلته به پر څو مخاده یې ګوشکۍ وه، ګوشکۍ ته رسېدلی خندار ته یې زنګ ولی دي، هغه ورته چې خیریت دي ول بس. نو هغه غلو لار راته ونیوه، د ډېر مقاومت سما بعد یا څلور نفر عسکر په شهادت ورسوله، پیسې یې یوړې، موټر یې وسو، زما پزو غوږونه یې راپرېکړو، نور نو خیر خیریت دی. هغه وویل نو کوم ځای خیر خیریت دی، خانه دي خرابه سه، چې عسکر یې در مړو کړو، موټر یې در وسو، روپۍ پزو غوږونه پرېکړو، لا خیر خیریت دی. زموږ حکومت په داسې حالت کې دی لکه هغه خزانه ده، دومن یو بېشته پرت بالا ولاکل لري. دوم، په یو ملک کې چې د ځوان نسل پر مخ د تعلیم او د تربیه دروازه بنده سي، لکه چې اوس پر افغانستان بنده ده، په یو ملک کې چې بې درېغه کښت او زرع د قاچاقو د چرسو د تریاکو دغسې حالت اوج ته ورسېد لکه په افغانستان کې، او هم چنان تجارت یې، او په یو ملک کې چې بې امنیتي او اداري فساد او اخلاقي فساد داسې اوج ته ورسېږي، نو هغه ته د وزیرستان سره نو لا ولې نه پرتله کوي؟ امریکا خو د دې لپاره نه ده راغلی چې دلته افغانستان رشد وکړي. افغانستان یو مستقل د افغانانو 5000 کلن تاریخ، د امریکا هغه اصلي نیکه ته انګلیس ته معلوم دی، هغه دا ټول چینلونه ورښوولي دي چې افغانستان افغانان یې پلا بې سواده وساتي، بیا د توپک سره د دوی ژوند تړلی وساتي، د دوی رزق د تریاکو د چرپ سره تړلی وساتي، او د بې امنیتۍ سره تړلی وساتي. نو بناً بیا دوی آهسته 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 ګوره، یو قوم په مرګ نه تباه کېږي، یو قوم په پیرار او په هجرت او په مابس او په زندان نه تباه کېږي، یو قوم چې سترګې وکاږي ړوند سي بارنو تباه دی. دا څه معنا چې یو قوم یو نسل د تعلیم څخه لرې کړي؟ دا داسې مثال لري لکه سترګې ځینې وکاږي. دا حالت په افغانستان کې دی، او دا حالت امریکایانو راوستلی دي. دا هر څه پروژې چې امریکایان دلته عملي کوي، د هغوی اول پروګرام دا دی چې څومره تریاکو چرس وکړل سي، څومره مکتبونه په اور وسوځل سي، څومره دا څو شپې مخکې په فیسبوک کې ما یو سپین ږیری قومي مشر ولیدی چې په ډنګانو واهي مړې کوي، او هغه د خدای پارونه ورته ګرځول، او غږ به ورباندې وسول وغپه، د شپې غوندې وغپه، یعنې زه په هغه ټوله ورځ مریض وم. داسې یو حالت چې راشي، نو چاره دا ده، ګوره امریکا خپل طویل المده ته پروژې لري دلته، نه د افغانستان څخه تیاری تللی دي، نه د امریکا په اسمانڅوکو برجو کې مشتې دي، او امریکا څه بزرګانو چې خپل ټول خلک وباسي او څو 15 تور پوستې په حساب هلته پرېږدي چې هغه ووژل سي، خپلې سرمایې وباسي، د پردو سرمایې هلته وسوځېږي. ګوره ته یې راسي داسې د سره څه دا موضوع ته وګورو، او هغه د دوی نازدانه او یګانه اسامه بیا چیرې ووژل سو؟ خو هغه د دوی اصلي پرکټي د دوی د بچندر په غېږ کې په اسلام آباد پاکستان کې ووژل سو. لا مدمر خون چیرې و؟ د کوټ شورا چیرې، د وزیرستان شورا چیرې؟ نو بنان دا امریکایان غواړي چې افغانستان یو پلا فقیر کې، بې سواده کې،
موتادی که د مواد مخدرو په جنگ پوری په وحشت پوری د دې ژوند وتري بیا نو امریکا استا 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 پاکستان وسوګره خو څه د پیښو په افغانستان کې پکې د پاکستان تیاری راځي سفرواله راځي لاس پندلس ځای بتانی را مختکړي سفرواله لاس پندلس ځای بیرغ دی د جنرال په برنامه کې شامل لري سفرواله دی بیرغ دی یا په هلمند کې یا په ګوشته کې د پاکستان ودرېدلې او یا په کابل کې ودرېدلې نو دا خو سره فرق نه لري نو کالته پروا نه لري خو بیا دلته هم پروا نه لري ما د ټول ما دغه دغه دا خزانه دار قصه درته وکړ نو که د پاکستان بیرغ په کابل کې درېدلی او دغه حکومت پښتنه نه کوي نو اوس موږ ته څه پکار دی ما دا درته وویل ګوره چې د امریکا مقصد دا دی چې افغانستان آهسته آهسته په شرعي قباله پاکستان ته تسلیم کړي بارونو په ډېر سهولت د روسانو سره تصفیه حساب کولی شي ځکه امریکا افغانستان یو مشکل دی د پاکستان او د روسانو مابین کې ام پاکستان خو اول خدای ته سجده نه کوي مشته ته معلوم دي چې اول امریکا ته سجده کوي انګلیس ته بیا خدای ته سجده کوي دا معلومه ده تر اوسه د شریعت نه لري محکمه نه لري شرعي نظام نه لري تر اوسه د انګریزانو آئین چلی په اسلامي مملکت کې تا ده انګریزانو قانون چې در اوسه چلیږي ته فکر وکړه توکل د خدای تعالی د قران د پیغمبر علی السلام د احادیث او د فقه حکم نه چلیږي د انګلیسانو د آئین چلیږي تا غسګی لکه نو بنان د امریکا فارمولا د مرسل واره د خبره کوي کمو څوک نن موږ وایو موږ په دې یقین باور لرو عقیده لرو چې ژوند ورکولو والا او اخستلو والا خدای دی کمو نن څوک وایي که سبا امریکا د دغه تباهی د فار د افغانستان راغلی ده هر چا چې دغه تیم سره مزاکی تاریخی خیانت یو کی د دې جبیره به یا په دې دنیا یا په هغه دنیا ورکی داسې وخت براسي ما په ورځ په شورا کې خبر وک د داوود خان نظر بندو د لازرت پورت کې چې هغه میراباس او ایدا د ایران صدر اعظم موسی شفیق د افغانستان عادل من دوبو معاملای وک نو داوود خان ناچار سو یو خط چاته پلاس ورته ولسی جرګې ته چې دا قانون دوبو د هلمند متای دوی د هلمند زکه وبې وخت ټول افغانستان د پاره ډوري برابرې خلګو چې دالې و نه دی و نظر خو د قانون پاس داوود خان چې حکومت تړان کې کو د تا وک نو د ولسی جرګې د مزنګ په وخت بل چرخینو د مزنګ کې بندیان کو پنځل سورج بنديان پنځل سورج بچ دا وکلان رايستل یو یو سره وچور خړای وکلان بناري کې چې په لاس خدای وبرا ورخښته کوي بل ویول او په لاس خدای درد میکنه ول زو ته خو بنل لري او به دي ایران ته ورکه په چې در کېږي دا ول سي جرګه ته ماول مال وخت پسته پر قبر باندې خلق ور بلکې آینده نسلونه چې څونه جفام دا یو وخت د دغه ول سي جرګه د دغه شپاره سیمه دبري پر اډوک باندې آینده نسلونه او بلکې چې تاسو وکړل او په دې کې هیڅ شک نشته کوسم ولس منسجم نشي ولس ژوندۍ دی ولس نه دی مړ ولس د څلور سو نفر ټیکدارانو مخلوق دی د خدای مخلوق دی دا څلور سو د دې ټول سرمایه خوندې دي اولادونه خوندې دي بانکي حسابونه خوندې دي طبيعتونه په جیب کې دي تیار هر لحظه دی خپل اری خپل غاسي کوته تلایسي ولس باید لاس په کار سي ولس باید ام دغه تصمیم ونیسي چې د امریکا سره څنګه تصفیه حساب وکړو ولې د امریکا دوستي د فلسطین سره نش په تکلن سو ور تصفیه کوي خو دغه د امریکا دوستي د فلسطین سره او د امریکا دوستي په ټول عالم اسلام کې توګر پرون دی ولې چې د امریکا سنا یا د امریکا حکومت او سعودي تختار ورکړي چې په منځني ختیځ کې ایران ته حق ورک امریکا خو هر ځای نو ولس باید خپل غم وخوري بالکل ولس جون باید مجلس ولس باید ولس باید ولس باید جناب ولی صاحب ولس خپل غم څه رقم وخوري یو خو باسونه کوو د حکومت په ارتباط باندې چې د حکومت باید تبدیل شي څنګه تبدیل شي د څه هغه بیل هغه باس دی لیکن که موږ باندې دغه امنیتي تړون حاکم وي بیا که دا اشرف غنی راځي او که د دې اشرف غنی په ځای کوم بل اشرف غنی راځي نو تغییر به څه راځي نو ځکه دغه وضعیت خو د دې امنیتي تړون نتیجه ده دا سبب شوی دی چې پاکستان سره چې دا کوم مفاهمات کېږي یا د افغانستان تسلیمۍ کوم کار چې روان دی پاکستان ته د دې تړون نتیجه ده نو په کار دا نه ده چې اول د افغانستان خلک د دې تړون غم وخوري بیا د بل شي د دوو محترمو میلمنو د نظریاتو نه چې ما یو څه واخیست زه فکر کوم چې زما په شمول موږ درې واړه د دې خبرې سره موافق یو چې خبره د ولس ته واچول شي او ولس خپله نقصه لري دا که په یوه برخه کې موږ نارضایتي ولرو یا د کړو نه کوم مخالفت شوی وي یا هر شی چې شوی وي خو هغه اصل خو موجود دی
چې هغه اصل د دې ولس جرګه ده. نو که مونږ مراجعه ولس ته وکړو په دیموکراسۍ کې دا نظام یا حکومت چې دی دا د خلکو دی، د خلکو حکومت د خلکو دپاره او په خلکو باندې. نو که اوس خلک په دې پوهیږي چې دغه نظام یا دا حکومت غلط روان دی او د ده اصلاح په کار ده، ځکه په جهاني سطحه اوس غواړي چې دا ملک یو بل طرف ته لاړ شي او چا سره چې قرارداد کړی دا هم نشته چې هغه قرارداد د فسخ توان ولري، دوی هغه هم نشي کولی ځکه مجبوریتونه وایي لرو. نو بیرته دې ولس ته مراجعه وشي او ولس بیا به هماغه جرګو ته راټولیږي او دغه جرګه چې ده دا زموږ او ستاسې ملي عنعنه ده، د افغانستان ټول ولس هغه ته احترام لري. نو که مونږ عنعنوي جرګو ته زور ورکو او خلک سره راټول کړو او د خلکو نظریات واخلو، پس د هغې نه مونږ کولی شو چې اصلاحات منځ ته مجده صاحب تېره جرګه یاده کړله چې جوړه شوې دې دپاره و چې دغه تړون د افغانستان په نفع د شرایط ملا وتړي، لیکن دغه جرګه اختطاف شوله او برعکس. خیر اوس داسې خو مونږ نشو کولی چې دغې دپاره ټولې جرګې د منځه ویسو. جرګه یو اصل دی، جرګه یو اصل دی. یو شی به خراب شي، یو شی به جوړ شي، او بل هغه مشورتي جرګه هم وه او غیر دغې نه هغه خو داسې دغه یو دېرش مادې یا څومره چې وي دغه یو رهنمای حکومت ته ورکوو چې تاسې د دغه رهنما په اساس حرکت وکړي، نو بیا به مونږ ویلی وای چې دوی ملامت دي. خدا چې نورو مادو ته هم چا هېڅ احترام ونه کړ او دغه یوه ماده پسې راواخیسته او همدې کې چې د افغانستان د تباهۍ سبب ګرځېد همدغه پکې امضا شو، همدغه ته عجله وشوه. اول د حکومت ډېر په عجله دا امضا کړه، دغه کار یې باید نه وای کړی. که جرګه نه وای نو حداقل یو مشوره خو به یې د سیاسونو سره، مشرانو سره، قومي خلکو سره یو مشوره به یې کړی وای، پس دغه مشورې نه امضا کړی وای. او دا یو سوال و چې ولې مخکنی ولسمشر امضا نه کړ، ولې مونږ امضا کړو داسې په عجلې سره؟ یعنې د خپل اختلافات د پخوانی ولسمشر د امریکایانو سره یو علت همدغه خبره وه چې دا جرګه دا شی نه امضا کوو دا قرارداد. نو مونږ ولې په داسې عجله نه دا جرګه چې جوړیږي؟ صحیح ده، جرګه اول د حکومت د تبدیلې غم وخوري او که د دې تړون غم وخوري. خیر، ځکه بل حکومت هم راځي او د هغې لاسونه په دې تړون باندې تړلي وي، نو خو وضعیت به همدغسې روان. نه، دا خو په اصل کې د جرګې صلاحیت دی، خو په جرګې دپاره خو اجنډا په کار ده چې اجنډا ورکول کېږي طبعا. او په اجنډا کې زه فکر کوم چې دا د ټول ملت له خوا نه به دا یوه اجنډا هم دا وي چې دغه قرارداد مونږ امضا کړی خو دې قرارداد کې چا عمل ونه کړ دا باید فسخ شي. او بل چې مجده صاحب ویلی چې په مقدمه کې څو شیان ایښي دي، یعنې که دا مونږ هغې خبرو ته اوس امریکایان مونږ مجبوره کړي نو مونږ د ډیورنډ مسله داسې زر نشو حل کولی چې مثلا مونږ ډیورنډ مسله حل کړو او بیا به امریکایان خپل مسؤلیت وګڼي. زه وایم چې هغه خو په ځای پروت دی، یو تاریخي خبره ده او د خاورې خبره ده، هغې کې هم ډېر غټ یو مشکل دی. یو دا هم حل چېرته غواړي دغسې اسناد ستا په حکومت باندې پاکستان حکومت ته ورکول کېږي چې هغې معنا هم دا ده چې ډیورنډ کرښه په رسمیت پېژندل کېږي. نه، دا خو دا هغه نه بتر کارونه کېږي. دا خو شی و تقریبا خو افشام شو. هغه ډیورنډ لا څه کوي اوس که د پاکستان پوځونه راځي او په شینډنډ کې عملیات کوي او حکومت چپ دی، نو ښکاره خبره ده چې راځي دی او د ده. نو دا خو د ډیورنډ خبره خو پرېږده، اوس خو د افغانستان استقلال او حاکمیت هر څه د منځه ځي. نه، یعنی یو شی دی صاحب، که دا هر څومره څوک تجاوز په افغانستان وکړي هغه د افغانستان تاریخي حدود چې کوم دي افغانانو هغې باندې عقیده لري چې د خپل خاورې یو لشت هم چاته نه پرېږدي. دا چې مونږ په یو حالت کې د ضعف واقعي او پردي تیاری راځي او مونږ څه نشو ویلی، دغه حریم هم زمونږ د دې فضایي حریم د دې امریکایانو په لاس کې دی، دا هم د افغانانو د اردو او د پولیس او دوی لاس کې نه دی او نه دومره توان لري چې دوی د تیارې سره داسې برخورد وکړي چې هغه د منځه ویسي. دغه هم دا خبره هم په منځ کې شته دی، مګر زه وایم چې ښه صحیح ده په دې
مقدمه کې ته جدا شان شته د زموږ مکلفیتونه دي خدا مکلفیتونه چې دي یو وجود محل فعالیت غواړي چې دا وشي یو ترسو هغه مکلفیتونه مگر دفتن د تعرض په مقابل کې دغه قرارداد باید یو تاثیر ولري یو کونه لري اول جرګه چې راځي دا زه یقین لرم چې دا قرارداد به فسخ کوي ځکه هم دومره چې افغانان ورته خوشحالي وکړه په اوله کې د قرارداد ته هر چا فکر کوو چې دا قرارداد امضا شو هر څه به ګل و ګلزار شي او پیسې هم د بوجۍ به راځي او هر څه به راځي حال دا چې هیڅ هم ونه شو حتی تر دې حده پوره چې په حریم ته پیسې په بوجیو راغلل خو شخصي خواته لاړې خیر هغه خو چې تر څو سند ونه لرم که نه د په دا خو اورېدلې مې ډېر دي خو چې سند نه وي هغه خبره نه کوم خو پیسې دوی داسې فکر کوو چې داسې پیسې به راشي خو هغه پیسو اثر په جامعه کې نه لیدل کېږي فقر حاکم شو خلک تښتي نو زه وایم چې دا پیسې که راغلي دي مخامخا ملت ته نه دي راغلي ملت ته ګټه نه ده کړې جناب مجد صاحب از وزیرستان شدن افغانستان آیا محکوم هستیم که بریم به بی طرف و یا رای نجات وجود داره حکومت سرش حکومت بحث کنیم لیکن در اینجا احزاب سیاسی که وجود داره شخصیت های سیاسی که وجود داره و طالبان که در اینجا یک طرف هستن میتونه که افغانستان از وزیرستان شدن نجات بده و یا کلگیشان همگی با هم دست دادن و افغانستان هم میخوان که وزیرستان کنن این اصلا مسئله دیگه بسیار اینجا مهم است که چند بار هم اشاره شد به او و اصلا همین صحبت ما باید سر از او می بود که همونطور هم البته به او اشارات شد چرا پاکستان این کارها را میکنه؟ هدف پاکستان از این کارها چی است؟ چرا شرارت میکنه در داخل افغانستان گاهی با توپ گاهی با راکت و گاهی هم با بعضی کارهای دیگه مشکلات ایجاد میکنه اگر ما روابط یک نگاهی به روابط افغانستان و پاکستان در طول 14 سال گذشته پرتیم ببینیم که روابط ما با پاکستان همیشه طور شکل نوسانی داشته یک مدت روابط خوب بوده باز ببینیم که روابط خراب شده و عامل خراب شدن روابط خود پاکستان بوده افغانستان نبوده باز روابط تلاش شده کشیدم که بله. خوب شده باز ترکیه آمده انگلستان آمده دیگه آمده روابط ما رو خوب کردن چند مجلس شده باز روابط خوب شده باز یک مدت روابط خوب بوده باز دوباره خراب شده اینمی فازهای از خوب شدن و خراب شدن یا گرم شدن و سرد شدن روابط ما اگر به دقت ببینیم اهداف پاکستان دیگه روشن میشه چرا این کار شد پاکستانی ها یک انتظار زمان دارند پاکستانی ها در طول 14 سال منتظر بودند به هر شکلی که بوده خواستند که روابط همیشه سرد نباشه یک مدت خوب باشه باز دوباره خودشان خراب کردند و آل آخرین بار چی شد روابط بسیار خوب شد در آغاز حکومت وحدت ملی بعد از اون دوباره روابط خراب شد باز که خراب شد باز رئیل شریف آمد و باز رفتن و آمدن شد و بالاخره مسئله پروسه صلح شد چهار جانبه بالاخره رسید به اینجا که پاکستان باید رهبرای طالبان را به میز مذاکره بره. پاکستانیا و با طالبان گپ هم نزده نشد. با طالبان و در اینجا پاکستانیا دیدن که خب اینا خو آدمایی نبودن که بتو فکر کنیم که اینا با سیاست نمیفهمن. وقتی که سرتاج عزیز میگه که طالبان در دست ما هست و طالبان در اختیار ما هست. معنایش چی است؟ معنایش این است که ما اگر ناوردم طالبان را معنایش این است که ما صداقت ندارم. با دولت افغانستان میگه شما صداقت ندارین. پس اونا از یک طرف میگن که طالبان در دست ماست و از طرف دیگه میگن که ما نمیتونیم طالبان را بریم. پس در اینجا دوباره روابط سرد میشه. در همزمان با این باز تحرکات نظامی هم در داخل خاک افغانستان توسط پاکستان صورت میگیره. تمام اینا به خاطر این است که دوباره باید روابط خراب شود در این فصل جنگ. در اینجا روابط خراب میشه که امیال هم شده و بعد از اون ما میریم به جنگ ها سبب میشه که روابط بیشتر خراب شود. در هر جایی که کاری میشه دوباره میگن که پاکستان است و پنجابی است و سندی است و ایسوس و به این ترتیب روابط دوباره برای فصل جنگ خراب است و تا ای که ماه سرد زمستان فرا میرسه باز دوباره یک چند کشور یک جای میشن باز اینمی مردم میرن تا به دفتر رئیل شریف که اگر تا وقت رئیل شریف باشه سر قدرت بعد از او باز دوباره میرن پیش یک پاکستانی دیگه که بیاین مشکل حل کنیم اینمی حالت در حقیقت چرا پاکستانی کار میکنه نتیجه گیریشی است که پاکستان میفهمه که ما به طرف خرابی روان هستیم پاکستان میفهمه که ما به طرف خرابی ما به طرف جای روان هستیم که دیگه حکومت داری خوب در افغانستان امکانش نیست مردم افغانستان از استمی حکومت هم به جان آمدن ما میرسیم به جایی که اونمون جره پاکستان میخواهد
بعد از او دیگه ما بخوایم یا نخواهیم همه چیز در اختیار پاکستان درست. خب هدف سوال من است که اینال رای نجات چیست؟ یعنی از سری حکومت بحث نمی کنیم، امید از حکومت چون وجود نداره بحث هم فایده نداره، لیکن احزاب سیاسی که وجود داره، شخصیت های جهادی که وجود داره، از طالب ها گرفته تا و دیگر قوت هایی که در افغانستان به یک ترتیبی سر یک کتله مردم نفوذ دارن، چیزی قدم میتونن یعنی و یا محکوم هستن که باید بریم وزیرستان شویم؟ ببینین اول ما باید بین خود جور بیم، این مردم افغانستان بین خود چی میگن؟ امیال شما ببینین امی احزاب سیاسی را، شما با دو احزاب سیاسی گپ بزنین، یکیش میگه که ما طرفدار سال مذاکره هستیم، یکی دیگهش میگه که اصلا مذاکره با طالب هیچ امکان نداره. ما در اینجا بین خود ما آلت امریکایی آوردن، اینا یک چیزایی را به نام رسانه در این کشور با نام نهادهای جامعه مدنی و اینا به وجود آوردن که شما تا نام صلح میگیرین میگه که جاسوس فلان جا هست. شما دیگه حال نام صلح گرفتن نمیتونید در این ملک. صلح با کی؟ با پاکستان صلح کنیم؟ ما باید با پاکستان اول صلح کنیم، دیگه با دیگران مذاکره نمیکنیم. در ما در یک موقعیت قرار گرفتیم حالا که دیگه ما باید مجبور هستیم و جبران و قهرن باید اگر همین حالت و همین فضا باشه ما باید به این طرف روان باشیم. ما را دیگه نمیمونن که به دیگه طرف بریم. متاسفانه که حالت فعلی افغانستان به همین شکل است. یعنی ما همین گپ بسیار خوب است اگر ما بتونیم لوی جرگه دایر کنیم و واقعا یک لوی جرگه باشه از نماینده های واقعی مردم که جمع شوند. شما ببینید جناب وکیل صاحب، من نمیخوام یعنی به ولسی جرگه تعرض کنم، اما شما در بین همین ولسی جرگه چند نفر آدم هم میافتین که نماینده واقعی مردم باشن؟ ما و شما خوب میشناسیم این مردم هم. چند نفر از اینا واقعا نماینده مردم هستن و واقعا رأی مردم ها گرفتن؟ ما یک روز باید دارم یکی از وکیل صاحبا گفت که ما آمدم در از مردم افغانستان اول باید به یک زحمتی که از افغانستان باشه فکر کنم. ما گفت که ما آمدم در دروازه ولسی جگه داخل میرفتم، یک چند نفر برام گفتن که فلان وکیل صاحبا شما بگوین که بیاین که ما موکلی نشستیم. ما رفتم با وکیل صاحب گفتم که موکلی نیست آمده. گفت ما موکل ندارم. گفتم اون مردم هست از منطقه. گفت که وار من رایشون رو با پیسه خریدیم و موکل من نیستن، موکل پیسه ما، موکل پیسه ما برای ما رو وکیل ساختن نه این مردم. پس ما این قسم یک شورا داریم، این قسم یک احزاب سیاسی داریم که بین خود اینا به توافق نرسیدن. یکیش میگه که دار بالا کنه نشانه، یکیش میگه یک چیز، یکیش یک چیز و با این تفصیلی که ما گفتیم ما فکر میکنم که ما مجبور دغه سیاسی مشرانو چې مونږ لروی واس اگه که ده گندون مشران دی، که جهادی مشران دی، که ده طالب مشران دی، که ده خواهت حکومتی مشران دی، ده افغانستان تا نجات نشور که ورش بوده نمشی. ده افغانستان خلق باید برتا ده سر نفکر کی پا ده سیو مشر تا با چه اگه ده افغانستان وی ده بلچه نی بلچه روانه نی. تاسو نه مننه، سلامت اوسئ، مهرباني. یو خبر به زه لنډه وکړم چې دلته یوه لار د حل شته چې نور په افغانستان کې خلقي، پرچمي، مجاهد، سیکولر، طالب، دا هغه تور سپین دا وجود ونه لري. د افغان په ادرس خلک سرته روان که بس پرې بالا که روسانو ډول ته خلکو ډېره نڅا وکړه که د امریکایان نتیجه یې دغه سوه پرق نه لري. دومره خبر دا ده په هره کتله کې هم بد خلک لرو هم ښه خلک لرو واکان ام دولس په درد درد من خلق لرو داس وکیلان مایل دلی چې په د تالار کې وښکې توی سوي دي. اما خدا مشکل دی، خدای او جامعت ده بله لاره د حل نسته. خو ما درته وویل یوه لاره د حل دغه ده چې پر ولس باندې غږ وسي که پر ولس حکومت غږ نه کوي د حکومت یې کور نه کوي. او حکومت یې کور ده نه ده یارمي تیمم دی ول برادر سخن مګو تیمم نه بود ګنج خدا بود که اموخته شدیم اسوده شدیم دا سوده خلق و کور ودن ملت باید لاس تا تیمون کسا خو مادر تکر او صحیح ملت باید لاس پا کار سی اولیسی جرگه باید وست اولیسی جرگه رسالت تی اولیسی جرگه ساش کال یا دا افغانستان دا نجات لاره باید خپل کی یا دا تباهی دا نجات لاره دا اولیسی جرگه صلاحیت لاره چلو جرگه دیر او واری صحیح نور دا فرمایشی ره برانتا واج ونه نسی دا اولیس استازی دا حق لاره چی انا نوی لو جرګه راغله جرګه چراله افغانان بیا پویږي چې د چا سره څوکي مننه بیا به دا ټول مشکل حل شي پایتره سره تاسو نه ډیره زیاته مننه کوم ودان ګران لیدونکو تاسو نه مننه تر اوسه پورې موږ سره وای راتلونکي بیا سپورم په خدای سپارو الله مو مرشه